بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاته. ستاسو ورور ستاسو ملګری عباد خان افریدي مخاطب یم د ابو ظبي په خاوره په مصطفی علاقه کې د عبدالقادر صاحب دی په ډیره کې موجود یو. نن یو ځلې بیا د ټولو ناول د عبدالقادر صاحب ډیره زیاته مننه، ډیره زیاته شکریا ادا کوو چې زمونږ ټولو ملګرو پښتنو وروڼو ته دعوت ورکړه او بیا ټولو وروڼو پښتنو زمونږ ملګرو د هغوی دعوت قبول کړه او راغلو زمونږ سره یې په دې پروګرام کې ځان شریک کړه. د ټولو ډیرو زیاته مننه، یو جهان مننه کوم. او بیا د کیمرامین شابد افریدي ډیره زیاته مننه کوم چې زمونږ سره په هر وخت کې په هر ځای کې ځان شریکوي د پښتو د ادب دپاره په هر ځای کې موجود یې. ډیره زیاته مننه کوم. زمونږ سره ګران میلمه او یو درون او یو لوی قدرمن شاعر، ځوان شاعر، د پښتنو د زړونو ټکور د خیبر پښتونخوا نه راغلی میلمه منیر جان بونیري صاحب ته خواست کوم ډیر په ادب او احترام سره چې زمونږ راغلو میلمنو پښتنو وروڼکو ته خپل کلام وړاندې کړي. ډیره مننه، ډیره شکریه منیر جان بونیري. ډیره مننه یاره په امیر صاحب او ستاسو د ټولو نومونه خو نه راځي خو یاره بس ستاسو د ټولو ډیره مننه او د عباد خان صاحب ډیره زیاته مننه. خبرې خو ده وکړې یاره خو بس شعرونه دي به درته ووایم نو بس ژوندی راته اوسې یاره خبرې راله راځي نه او شعرونه چې څه مخې له راتله هغه به درته ووایم. وایي چې هغه راته شوروله یک هزاره کړې وه هغه راته شوروله یک هزاره کړې وه پوښتنه مې د زړه د یو بیماره کړې وه د ورځې به پې لس وارې مندر ته تله راتله هندوې مې د زړه په سر کې لاره کړې وه د ورځې به پې لس وارې مندر ته تله راتله هندوې مې د زړه په سر کې لاره کړې وه هغه خو ما ته پته ده په تور رنګ باندې مړه ده دا سره جوړی بیخي زما دپاره کړې وه او که نور څوک مې خبر د زندګۍ د حاله نه و نو تا ته خو مې ټوله قیصه یاره کړې وه که نور څوک مې خبر د زندګۍ د حاله نه و نو تا ته خو مې ټوله قیصه یاره کړې وه د مرګ په دړکو به څو کسانو یرولم ګیله مې په یو شعر کې له سرکاره کړې وه که یاد دې شي د پورې غره په سر د زړګي سره ټپه مې درته څومره مزیداره کړې وه. ډېره مننه. دغه څو شعرونه نور چې نه رانه سوال کېږي او نه راله مینت راځي ډاډه په دې یم چې چل د محبت راځي یوه چینه ده خو مېرمن د بدبختۍ واخلمه مونږ له ترې زهر راځي تاسو له شربت راځي یوه چینه ده خو مېرمن د بدبختۍ واخلمه مونږ له ترې زهر راځي تاسو له شربت راځي. او بیا نور یو څو شعرونه دي چې د اوبو په نرخ د توپ په تول خرڅ شو د بنګ په شنو پاڼو غانټول خرڅ شو د اوبو په نرخ د توک په تول خرڅ شو د بنګ په شنو پاڼو غانټول خرڅ شو یو څو بې سره لیوني پاتې دي نور پښتانه تقریبا ټول خرڅ شو یو څو بې سره لیوني پاتې دي نور پښتانه تقریبا ټول خرڅ شو چې بخورې وو خولې او وینې هغه شړشم سره د شپول خرڅ شو.